دا کے پی کے فیڈریشن آف ڈیف یو پروگرام پمیر کچوڑی چمکنی شریف کی منعقد شو. دی پروگرام صدارت دا کے پی کے فیڈریشن آف ڈیف صدر حامد خان کولو. پدی پروگرام کی دو گونگیانو یولوی تعداد موجود ہو. کے پی کے فیڈریشن آف ڈیف د سړه دا ډیف راغلی دی دا ټول ډیف دلته کې راغلی دی لپاره زه ورکولو کوشش کوم سولر ورکوم دي او وړي دي او سګوړي دي دا لپاره دی ارنجمنټ کړی دی دا دی ورکوي کنه دا کورونا د لاسه شپږ میاشتې دا ارسه بند ټول کارونه نو ټول به ماته دغه کولو چې موږ دغه کوي نو موږ ورلا دا دغه کو وړم ولا دغه کوي غوړي دي سولر دي د ټولو لکه کمپیانر څه باندې دي کنه نو لکه د موږ څه دغه نه کېږي نو موږ ډیف د پاره کراچۍ ته موږ څه دغه لږ میسج مو کو هغې موږ ته هلته د سړه موږ له پیسې راکړي 30,000 روپۍ د پاره ټینک یو موږ ته دلته پیسې راکړي موږ د پاره دغه بل هلته کې ډیف هغې موږ ته د سولر راکې ټولو چې بجلی صحیح نه وي ټول لکه شمع لګوي که نه شپې لایټ نه نو موږ ورته سولر کوشش وکړو نو هغې ته به شپه ورځ لایټس لګېدلې 24 اورس. من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں بہت خوشی محسوس کر رہا ہوں کہ آج کے پی کے ڈیف فیڈریشن کی جانب سے اپنے معذور اسپیشل گونگے بہرو لوگوں میں آٹا اور یہ سولر انرجی والا چھوٹا جو پنکھوں والا پروگرام ہے جو عطیہ ہے جو گفٹ ہے وہ ان گونگے بہروں میں تقسیم کرانے کا اہتمام کیا گیا ہے حامد اللہ خان چمکنی صدر کی طرف سے جو کہ اشفاق احمد سرگودا کی جانب سے 20 عدد یو پی ایس چھوٹے یو پی ایس اور اسی طرح دوسرا یہ جو پاکستان ڈیف ایسوسیشن ہے ان کی طرف سے 25 بوری آٹا کی جو ہے ایک قسم کا تحفہ ان غریب نادار گونگے بہرے لوگوں کے لیے مختص کیا گیا ہے. پدی موقع دا کے پی کے فیڈریشن آف ڈیف صوبائی صدر حامد اللہ خان مخیر حضرات تا دا امداد کولو اپیل اوکو. نعمت سبحان، چمکنی ٹی وی، چمکنی.